نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما زمان دین اسلام محترم و معزز و مسلمانان و گناہون کی یو عظیم گناہ یو غٹ گناہ یو کبیر گناہ چہ داغی گناہ پا وجہ اللہ رب العالمین بند جہنم تور گزاری اگر گناہ دا وجنا اللہ رب العالمین دی بندت دمر پا غسکی دمر پا غزب کی اللہ ورطا دمر پا قہری چہ اگر رحیم رب چہ پخپلو بندگانو ماندی دا طولو نزیات مہربان رب دا دی گناہ دا وجنا دا بندر آونی سے جہنم تے ورگزار کی اغیت گناہ دا قتل ویلے کی دی یو مسلمان وینا یو مسلمان پنا حق طریقہ باندی قتل کول دا دمر عظیم گناہ دا دا دمر لوی جرم دے دا دمر سخت سزا لری چی اللہ رب العالمین دا قتل پا وجہ چی دا آغد بندہ وینا دی پناہ حق طریقہ تو یکڑی
اللہ رب العالمین دی دا آغی پا وجہ جہنم تا ورگزار کے پا جہنم کی دی وسوسی. قرآن کریم کی اللہ رب العالمین اغا فرمائی ومن یقتل مؤمنا متعمدا چاچی یو مومن مسلمان قتل کو متعمدا قصدن عمدنی قتل کو دا دی بس سزائی اللہ وی فجزاؤه جہنم دا یو مسلمان دا قتل دا وجنا دا آغا دا وجل دا وجنا دا آغا دا وینی دا توی کول دا وجنا فجزاؤه جہنم اللہ وی جہنم دی جزا دا جہنم دی زیر جہنم تے ور لڑکوں او بیا وغضب اللہ علیہ ولعنہ و دنیا کیم دا اللہ غضبون دی بندتا متوجی ولعنہ اللہ بلعنتون امرا وری دا اغا ملعون انسان دے دا اغا مغضوب انسان دے دا اغا باغی انسان دے چی دا اللہ یو مومن بندے دا اللہ رب العالمین قیمتی انسان مومن چی دا اسلام پا شرف مشرف شویو دا اغا وینا دا پنا حق طریقت تو یکڑی دا دا اللہ غضب او دا اللہ لعنتون دے بندتا متوجی او بیا دسم نپریدی اللہ وی جہنم تیم ور غرزوم جہنم تیم داخلوم واعد له عذابا عظیما اللہ وی سخت سزا ور کوم پدی جہنم کی نورم تصور کوٹی عمل نہ دے کڑے دے یو مسلمان وی نہ دے تو اکڑے دا یو مسلمان دی وجلے دی یو مسلمان دی قتل کڑے دی اللہ تا دا بندگان دیر گران دی اللہ تا دی بندگانو دا رزق وعدہ آخست دا تراولا گی گی دا اغا اللہ بندہ پنا حق طریقہ باندی قتل کستا سخیل لیتا با اللہ پریک دی اللہ وی جہنم تا دی داخلوم جہنم تا دی ورغرزوم پڑیر افسوس سرا دا مرض زمان پا دی پختنو کی دیر زیت عام شوی دے بالخصوص او بالعموم پا طول دنیا کی عام شوی دے پا ولا ولا خبر قتل پا ولا ولا خبر تمانچی کلاشن کوپی پا ولا ولا خبر باندی گزار ازما محترمو دا سیشی پا من کی داخل شوی دے دا سیشی من دوم را جرات من کو دا سیشی من دوم را دے جہنم نا بے خوف کو دا سیشی دا من نا دا اللہ غضب و دا اللہ قہر و دا اللہ رب العالمین عذابون غیر کرد ما محترمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ دور کی دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو ڈل دا یو قوم طرف تا ولی گلا چی دا غوی سر جہاد وشی انس رضی اللہ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویزومو یو انساری صحابیو دا اغا ڈلی او دا اغا قوم دا جوہینہ قبیلی یو ڈلی وا پا دی جوہینہ قبیلی کی یو بل قوم وا دا اغینا یو کس وی منگ چی وقتل اغا زان لولار دی نو منگ ارادہ جوڑکلا چی پا دا باندی ورشو پا دا ہم لوکو دا قتل کو وی اغا کس چی منگ ولی دلو چی را دا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا ما پسی را روان دی قتلی می وجنی می نو اغا دا یری دا وجن لا الہ الا اللہ ویلہ کلمہ ویلہ انصاری وی وی چی کلا اغا کلمہ ویلہ اسلام کی داخل شو مومن شو وی زا تیرا واپش چی زا خدا نقتلوم دل لاس نورولم وی اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورغلی پا اغا سڑی گزار وکا اغا قتل کلا چی کلا بی ترال دا اللہ رسول تے خبر ورکا دا اللہ رسول دا دی انسان پا قتل باندی دمرا خفا شو دمرا پریشان شو دمرا پا خفگان کی پریوتو دمرا عظیم جرم وگلل وی اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگا وی چی ورطا پتا ولا گیدلا وی ما تیوی لی اقتلتہو بعد ما قال لا الہ الا اللہ اسامہ تا رسل دا دینا قتل کچی اگا لا الہ الا اللہ ویلا اگر توحید کلمہ ویلا بیان تا تورا ورنیز دیکھا اگر لا الہ الا اللہ پخلا باندی را و
قرار نشوي وإمام ارتوي لهذا الله رسوله إنما كان يقينا دي سړی چې دا کلمه ویل دا متعوذن د معنی ځان بچ کو د قتل نه یریدل د قتل د یری د وجنه دا کلمه ویل وی دا الله رسول دومره غصه و وی راته ویل اقتلته بعد ما قال لا اله الا الله د لا اله الا الله د دستور پسم تا دا قتل ک ستا ایمان ستا اسلام تعالی دا څنګه هغه غیرت په دې سره کې درواچو ستا زمین څنګه گوارا وکړه چې د لا اله الا الله ویلو بیا هم تا قتل کړ. اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ وی وی د الله رسول ته چې د دې خبرې پته ولګېدله نو وی د الله رسول فما زال یکررها د الله رسول دا کلمه بار بار ماته ویله اقتلته بعد ما قال لا اله الا الله اسامه د لا اله الا الله د ویلو نه پسم تا دا قتل ک د لا اله الا الله ویله تا بیا هم قتل ک وی بار بار د الله رسول ماته دا خبره کوله وی زما په زړه کې ما دا تمنا و ارزو وکړه ماته د خپل ګناه احساس وشو زه خپه شوم چې اسامه ورکوټه جرم دې نه دی کړی غټه ګناه دې کړې ده غټ جرم دې کړی دی غټه خطا در نشوي ده چې یو مسلمان دې قتل کړی دی وای په زړه کې مې دا تمنا تو تمنا وکړه ارزو وکړه دا خواهش مې وکړو انی لم اکن اسلمت قبل ذلک اليوم چې ما د نن ورځ پورې اسلام نه وی راوړې زه دې غیر مسلم پاتې شوی وې خو چې دا ګناه ده مانه نه ویش خیر دې ما دې دې نه پس اسلام راوړې وې زه دې د کوپر په حالت کې دومره وخت ژوندې پاتې وې خو چې دا د قتل ګناه ده مانه نه ویش وې دا عظیمه ګناه ده مانه نه ویش وې اسامه رضی الله تعالی عنہ وی وی ما دا خواهش وکړه چې خیر دې زری د کوپر په حالت کې وې خو چې دا قتل مینه وې کړې د دې سړی وینه په نه حق طریقه ما دا نوې توې کړې یو حدیث درته ویم سړی ورته حیران شي د الله رسول فرمای لزوال الدنيا د دنیا ورانېدل د دنیا رنگېدل د دنیا ختمېدل دنیا غرزول دنیا لوټي لوټي کول اهون على الله دا ولا غنا دا الله په نسبان دي من قتل رجل مسلم فدي نسبت سره چې د یو مسلمان قتل په حق طریقه وش یو طرف ته د دنیا لنګړنګیش دنیا دی لوټي لوټي شي بل طرف ته د مسلمان قتل وش الله ته د دنیا ورانېدل دا وړه ګناهکاری او د مسلمان قتل په ناحقه طریقه دا غټه ګناهکاری ته سوچ وکړه چې الله رب العالمین ته د خپل بندگان څومره خوښ الله ته د خپل بندگان څومره ګران دي الله ته د خپل بندگان څومره د عزت او د شرف والا دي اترا ولګي کی دا په حق طریقه باندې قتل کی دا په اسې تاویل او ماویلو باندې قتل یا دا د توحید په عقیده باندې ته قتل کی یا دا اسې ستا غضب او غصه او جوش او نشه در باندې غالب شو ته قتل کی دا ته څه غلط او څومره غټ جرم کی په یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لو ان اهل السماوات كثرت د اسمان مخلوق ملائکه واهل الارض او دزمکه دا ټول مخلوق د اسمان ټول ملائکه دزمکه ټول مخلوق اشتراکو در جمع شي او یو زیشي فی دم مؤمن د یو مؤمن د مسلمان د جسم نه د وینې درا استوپ معامله کې دی ټول شریک شوی اتفاق وکي انسانان پیریان ملائک دا ټول دنیا را جمع شي او د یو مؤمن مسلمان په قتل کې شریک شي د الله رسول فرمای لا اکبهم الله فی النار الله به دا ملائک پر وګرځي الله به دا ټول انسانان هم را واخلي او جهنم ته به ورلړ کی د دې د پاره چې د یو مسلمان په قتل کې شریک شي دا دومره لوی جرم دی دا خو د عام مسلمان د قتل ګناه ده دا خو یو عام عادي مسلمان چې اسلام یې قبول کړی د اسلام په شرایعو عمل کوي د اسلام په ارکانو عمل کوي دا هغه د قتل دومره لویه سزا چې الله رب العالمین که د هغه په قتل کې د اسمان ملائکم شریک شي
دزمه کې ټول مخلوق شریک شي. الله دا ټول مخلوق او ملائک دا هغه د یو انسان د قتل د وجنه، د یو مؤمن د قتل د وجنه جهنم ته ورغورځي. نو سمو خیال لکه عالم شهید شي، که یو سړی را پاسیږي او عالم شهید، یو عالم قتل، یو موحد قتل، د لا اله الا الله پرچار کوونکی قتل، د لا اله الا الله دا آواز اوچت کوونکی قتل، د لا اله الا الله مدافع قتل، د محمد رسول الله د سیرت آواز په هر ګوټ کې اوچتونکی دا قتل کی، دا هغه څومره لوی جرم. تاسو ټول به د دې مسلې نه واقف یې، کنه نه چې د افغانستان دا نظام بدل شوی دی. زوړ حکومت تللی دی او نوی حکومت راغلی دی. په والله العظیم دومره به په افغانستان کې چرګان هم نه یې حلال شوي، دومره به په افغانستان کې څاروین او ځناوران هم نه یې قتل شوي. څومره چې زما استاد کلمې رونه موحدین سلفیان اهل حدیث قتل شوي دي. زما محترم داول، من اول سر کې جڑا کوله په شیخ عبید الله متوکل پس چې ظالمانو په ناحق طریقه زمونږ نه یو داعی واخست، د کابل په خار کې د قران د تفسیر هغه आवाज او چتون کې د الله رب العالمین د توحید طرف ته داعی دایره واخستل. من صبر وکړه، الله د ظالمانو نه انتقام واخله. من ډیر صبر وکړه چې کېدې شي موجوده حکومت به قاتل گرفتار کی، او چې څه نظام دی او څنګه حکومت نوم ځان لکه خوسته دی په هغه اسلامي نظام سره به دا قتل کی، سری عام به پانسی کی، هغه ته به سزا ورکی د دې لپاره چې څوک دلته امن خراب نکړي. خو لیکن دا د وینو سلسله ونه درېدله، جاری وا جاری وا. هر ورځ به څوک د ونی په شاخ باندې چا راز وړاند کړی او پانسی کړی وي، څوک به په چړو باندې چا والی وو، څوک به چا ذبح کړی وو، چا سره به کومه طریقه کړې وه. په والله العظیم چې د چا په زړه کې، د چا په وجود کې لږ شانتي انسانیت او زړه موجود وي، قسم بالله چې څارو سره به دا حشر ونی. په والله العظیم که د چرګ او د څاروي سره دا حشر وکړي، کوم حشر چې زما استاد مسلمان رور سره په افغانستان کې دی مسلمان کړی. دا هغې نه پس یو څو ورځې مخکې تاسو به خبر شوي یو بل اهل حدیث عالم چې د بخاري د درس نه فارغ شو کور ته روان وو، ظالمان قاتلان دا بی دین او بی ایمان او بی وجدان خلق راولګېد، هغه یې سره د زوی شهید بیگانه ابل بیگا خبر راغلی. والله العظیم هر زړه دردمند، هر سترګه کې تر اوسه پوری اوښکه پرته ده، هر وجود بے تاب دے، هر زړه پر هر پر هر دے چې د اسلام یو خوږ داعی، یو ستر داعی، یو عظیمه هستی، د علم غر، د تقوا غر، د ورع د غر، د اخلاق یو نمونه، د سیرت او د ماهر انسان، د قرآن مفسر، فضیلت الشیخ سردار ولی رحمه الله رحمتا واسعه، هغه په شهادت رسولې. تما محترمو، یو خو عام مرګ، د شیخ رحم الله د شهادت مرګ ډیر ناشنا مرګ، دغه ظالم او بیدین انسان، دا بی ناموس او بی وجدان انسان، د انسان په جامه کې یو تور داغ، دا د حیوان نه بدتر انسان، د میلمه په شکل کې د شیخ خواله راغلی. زمون خدا دستور دی چې د مینمه مین مسکیا کو، زمون خدا دستور دی چې مینمه ته بیٹک کولاو، زمون خدا رواج دی، مونږ ته اسلام دا حکم کړی دی، من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، څوک چې د قیامت په ورځ باندې ایمان لري او پر رب العالمین باندې ایمان ساتي، فلیکرم ضیفه، هغه به د مینمه اکرام کوي. شیخ رحمه الله د مینمه اکرام کو، خوراک یې ورته راوړ، دې ظالم او وحشي او زناور ځان سره چاړه راوړي. شیخ رحمه الله باندې وارونه وکړه، تر دې چې د 26 نه زیات وارونه دا غزله په دې باندې یخ نه شو، اخره کې شیخ رحمه الله ذبح کړو دا غنه سر جوړه. یا ظالم انسانه،
اے قاتل انسان، اے دا انسانیت پجامہ تور داغا، اے دا مسلمانان پجامہ باندھی پٹ، یو وحشی و کافر و بیدین انسان، واللہ العظیم تا یو عام قتل نہ دے کرے، تا دا امتی مسلمہ یو صف سالار قتل کرے دے، تا عام قتل نہ دے کرے، تا دا اللہ دا دی عظیم کتاب مفسر قتل کرے، تا عام قتل نہ دے کرے، تا دا محمد الرسول اللہ دا حدیث و ترجمان قتل کرے، تا عام قتل نہ دے کرے، تا دا بخاری مترجم او تشریح ان کے قتل کرے دے، تا عام قتل نہ دے کرے، تا دا محمد الرسول اللہ دا سیرت بیان ان کے قتل کرے دے، پا واللہ العظیم چیز رمضان المبارک دا میاش رازی، پا واللہ دا قرآن با پچگو چگو اللہ تجالی، چی اللہ دا ظالم تباہ کا دا حلاک کا بس مکہ انہا باسا، اللہ دسی حشر ور سروکا لکہ سنگ چیتا دا عادین او سمودین او سرکلیو، اللہ دسی راک کا گا لکہ سنگ چیتا قارون پس مکہ باندی راک کلیو، او دا ہر سہر بدا قرآن دا چگی وی ذکر شیخ رحمہ اللہ دا روٹینو چی ہر سہر بے دا قرآن درس ور، ہر سہر بے دا قرآن ترجمہ، واللہ العظیم ننسار ما دا شیخ پانا گلاو کا میلے سے سوک با ترجمہ ہو چی دا شیخ پانا غلیبا دا غینہ دا ترجمی آواز نرات لگ، غینہ دا قرآن تفسیر نرات لگ، ما دا غا منبر تصویر ہو لی دا چی پا کم منبر باندی با شیخ ناس تو ترجمہ بے کولا، اگا منبر دمرا یتیم پروتو، دمرا جڑے دلے، دمرا کڑے دلے، تمرا بے اثری بروتو، قسم پا اللہ ظلمی چگی والی، پا واللہ العظیم دا دنیا نا مزر تور، چی اے ظالم انسانا، اے قاتل انسانا، اے دا اللہ باغی انسانا، اے پا مقدس مکہ دا دنیا جہنمی انسانا، اے وحشی انسانا، اے بے دین انسانا، ستا پا دی وجود کی دمرا ظلنو چی تا پا شیخ باندے لگ رحم کڑے وے، دا تا سشی دمرا مجبورا کی، اگا خدا قبر کولا لا الہ الا اللہ، واللہ العظیم کدا اگا بلا خبر ہوا، دا اگا خود طول عمر طول زندگی دا اللہ دا قرآن دا تفسیر پا بیان ولو کی تیرہ شویدہ، دا اگا خود طول عمر دا اختر نفس بید نبی علیہ السلام دا سیرت دورہ کولا واغا بے بیان استا دا اللہ رب العالمین سر دمرا نفرت دا محمد الرسول اللہ دا حدیث دمرا دشمن بھی، دا اسلام دمرا دشمن بھی، دمرا لوی غدار انسان وے، دا توحید دمرا دشمن وے، چی دا آغی یو بیانون کے یو مدافع تا دس کو بیدر دے قتل کر خو یو شی منگ تا تسلی راکی خو یو شی با نمز منگ زلا آغا اتمنان خوری چی الحمدللہ اللہ ورز دا قیامت پیدا کری دا اللہ ستا شکر دے کہ دا ورز دا قیامت نوے اتنا منگ رب نوے منگ با دا چا در کی جڑلے منگ با دا چا خواتت للے منگ بچا تخبل پریاد کولے اللہ تا ہر سوالی دل وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اللہ وی ما تا دا غافل گمان مکوا اللہ رب العالمین غافل ندے اللہ دا ہر سوالی دا شے منگ تا تسلی راکی چی اللہ تخبل دا عظیم انسان دا ستر دعی شیخ سردار وری رحمہ اللہ دا غا مظلومان قتل ولی دل اللہ دا غا قاتل تا پی جنی اللہ تا قرآن کی ویلی دی انا من المجرمین منتقمون اللہ تا قسم خور لے دے بوربک لنسالنہم اجمعین اللہ توی زباد رب دی تا ویلی دی چستا برم میں دی قسمی چیز با تی خامخات پوسکو اللہ تا تی تپوسو اللہ دسی حلاک دسی حلاک کا لکا قارون چی دی حلاک اللہ دسی تبائی کا لکا قارون چی دی تبائی اللہ دسی غرق کا لکا فرعون چی دی غرق اللہ دسی ودر دوا لکا منگی چی ودر دولو اللہ پا نسل کی یو دانم پاتی نکی اللہ رب العالمین منگ کے وخیز منگ زرون پا یخ کی دسی خراب کا اللہ رب العالمین دا سی معاملہ ورسراؤ کا تا قادر ذاتی قدرت لرکے دسی راونی سا دخل قدرت موافق راونی سا اللہ رب العالمین بچی یتیمان کا اللہ خزے کنڈا کا اللہ بخبل غخو یختا کا اللہ تا تا سوال کا دا جمعی ورز دا من دیر مظلوم ہے ستا نبی وی چی دا مظلوم دعا اللہ بی حجاب قبل ہے اللہ سمان دعا قبول کا دا قاتل تباو برباد اللہ دا خپل قدرت موافق معاملہ ورسا ہوکا اللہ کچا مشورہ ورکڑی اغم ورسا تباکا
اللہ کے چا اشارہ ور کلی اغم ور سر تباہ کا، اللہ کے کم ڈل او تنظیم را لے گلی اغم ور سر تباہ کا، اللہ کے دے حکمت پر مشورہ مانی دا کر شوی اللہ دا حکمت ور سر تباہ کا۔ او پاخر کی زدا امارت اسلامی دا افغانستان دا مشران نہ دا اپیل کوم چھ سو وقت نستا سو نظام را غلی دی دا اہل حدیثو دا موحدینو دا علماء وینی دا زناور بشانتی تویگی دا دی دا وینو سیلابونا دا افغانستان نرا روان دی ٹک نستا میڈیا بے منگتا نخی والحمدللہ دا موحدینو چگی اللہ منگتا را رسی دا غوی شہادتونا منگتا را رسیگی منگ دا تاسو نہ دا تپوس کو یو نشو دو نشو دری نشو سلور نشو تاسو خود متوکل رحم اللہ پہ شہادتم ویلو چہ قاتلان بزر گرفتار شی منگ تم تسلی را کڑی وا دبل پہ شہادتم را تا ویلو قاتلان بزر کے گرفتار شی دا سنگ نظام دے دا سنگ حکومت دے دا سنگ ماحول دے دا سنگ مشرانی دا سنگ حکمرانی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خوب ویلی کہ چرتا دا سید پہ غالا دا ساحل دا دجلی پہ ساحل باندی یو سپید لوگی نہ مل شی عمر فاروق دا یریگی چی اللہ دا دیل لوگی سپید مرگ دا وجن مارا ونی نسی دا دون موحدین چی شہیدان شو دا ستاسو پہ حکمت سوالیا نشان دی یا خدا خلق تاسو سپورٹ کوئی چلو تاسو ہی نہ کوئی کم دے قاتل رڑا و رس کی دا کابل پخار کی زما شیخ قتل کی گی کم دے ستاسو آغا استخبارات کم دے ستاسو آغا امنیت کم دے ستاسو آغا پوج کم دے ستاسو طاقت تاسو خو امریکی تا دے شکست دعوی ورکولی تاسو خو روس تا دمکیانی ورکولی وسبل مسلمان قاتل نشی پیدا کولی تا پا امارت او ستا پا حکمت باندی تفشا کہ چرس تا دے شیخ رحمہ اللہ قاتلان پیدا نکا ستا دے حکمت پا جامع باندی با تور دا غلگی گی چی تا کہ دے شیخ قاتلان پیدا نکا یو نشو دو نشو دری نشو یاد وساتی کہ پا دی ظلم کی ورسر تاسو شریک کی اغا ورز نیز دی ندا لری ندا چی اللہ رب العالمین در مانی دا دی ظلم کٹی نسکور کی او دا اغا اللہ پا پکڑ کی راشی چی اغا قہار ذات دی قادر ذات دی جبار ذات دی اغا اللہ بمراونی سی پا واللہ العظیم چی دا یو یو موحد تپوس بدر نو کی اے زما محترمو کچر تا تاسو دا دی شیخ رحمہ اللہ قاتل گرفتار نکا دا قیامت ورز بھئی شیخ با بوینو سر باندی را پاسی دا اللہ مخی تبا ولالی اللہ تبا وی اللہ زما خو جرم داو چی ما لا الہ الا اللہ ویلا اللہ جرم می داو کم نبی چی ستا کتاب من تا بیان کرو اللہ دا کتاب می دی خلقو تا بیان اول احادیث با ولالی اللہ دی خو احادیثو نا بیان اول دی امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری برا پاسی اللہ تبا وی اللہ دخو بزما درس کول د بخاری کا درس دخو بڑیر کسان ناستی دا افغانستان عوام برا پاسی دا پاکستان عوام برا پاسی اللہ تبوی اللہ دخو منگتا حق بیانو دا منگتا انسانیت خود لے اللہ دا توحید خبر بے کولا اللہ ستا وحدانیت بیانو اللہ ستا دا نبی دا سرط نا منگتا خبر کریو دا طول برا پاسی گی او اللہ تبا سوال کئی اللہ منگتا انصاب راکا بل طرف تبا دا قاتل ولالی او کو حکمت دا دے پا قتل کی شاملی زمان گمان دے چی اغا با نئی شامل کچر تا شاملی دغه حکومت بم ولالی دغه گروپ بم ولالی دا ډله بم ولالی او دا ټول بسوال کوي چې الله دا مجرمان دي دوی سره دسی معامله وکا دسی تباکا دسی راونیسا الله سمې دي جهنم ته ور داخل کا کچر تا تاسو د دې ته پوسو نکړو الله رب العالمین شتا الله رب العالمین به دې ته پوس کی په اخره کې ته الله رب العالمین طرف نه تقدیری پی سلوا من دا اللہ رب العالمین پر تقدیر باندی رازی ما مخیم دا خبری کلیوی کله چې شیخ عبدالحمید رحمتی رحمه الله شهید شو ما دا هغه په شهادت د موقع په مناسبت سره دا خبرې کړې وې چې زمونږ تاریخ وګوره سیرت را اوچت کا زمونږ اوراق د تاریخ د دین اډک دي چې پلانکې شهید شو شهید شو شهید شو د وینو نه زمونږ اوراق د تاریخ هغه ډک شوي دي شیخ سردار ولی رحمه الله خود سلف هغه تاریخ را ژوند دیکھ لکه څنګه چې محمد رسول الله د وجود نوینه وتی وا لکه څنګه چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په چړو سورې سورې شویو لکه څنګه چې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په چړو سورې سورې شویو لکه څنګه چې علی رضی الله تعالی عنہ شهید شویو لکه څنګه چې طلحه بن عبید الله رضی الله تعالی عنہ هغه د احد په غزا کې د مشرکین مکه او د طرف نه په چړو سورې سورې شو په جسم کې روح زې پاتې نشو
لکه څنګه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر حمزه رضی الله تعالی عنہ په چړو سوره سوره شو وجود کې روغ ځای پاتې نشو، لکه څنګه چې زمونږ سعید ابن مسیب رحمه الله، لکه څنګه چې زمونږ اغا جبیر ابن مطعم رضی الله رحمه الله، لکه څنګه چې زمونږ امام احمد ابن حنبل رحمه الله په جیل کې دا د سلسله د قربانۍ یو داستان او سلسله د وینې یو سیلاب دا هغه وخت نه را روان دی. شیخ عبدالحمید رحمتي رحمه الله، شیخ متوکل رحمه الله او شیخ سردار علی رحمه الله هم هغه تاریخ را ژوندی کړ. والله په دې معنی زمونږ ایمان تازه شو. وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد. پدې معنی زمونږ ایمان نورم باغ باغ چې الله ستا شکر دی چې تا دومره حق عقیده را کړې ده. دا یاد وساتئ چې حق دې بیانول، حق دې چرته بیانول، دشمنان مم دې ډېر او قاتلین مم دې کدا. خوږې خوږې خبرې دا د مزاج او د نفس خبرې، دا د خواهشاتو خبرې شیخ سردار ولی رحمه الله کولی نن به قتل کېدی، نن به شهید کېدی که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت په آغاز کې دا خوږې خبرې کړې وې چې ټیک ده تاسو هم د خپلو الهو بندگی کوئ، موږ به هم کوو، مشترکه ژوند به تېرو. دا ورسه مشرکینو منله که نه منله؟ منله که نه؟ نو بیا به د الله په رسول باندې وار کېدل. د طائف په میدان کې او د طائف په سفر کې به دا هغه غاښونه هغه به زخمی کېدل، سر به زخمی کېدل. د احد په غزا کې به دا هغه غاښونه شهیدان کېدل. ای زما محترمو، چې دا کله د شهادت ته نوبت را ورسي، دشمنان ډېر شي، حاسدین ډېر شي، پوه شه چې ته په حق باندې هغه دعوت بیانې چې د کوم دعوت لپاره زمونږ سلف قربانیانې ورکړي دي. او اے قاتلا، تا خو هغه تاریخ د مشرکین مکه را ژوندی کړ، ته د هغه مشرکین مکه بچی وختلی، ته د هغوی پر کټی وختلی، ته د هغوی اولاد نه وختلی، ته د عبدالله ابن سبا رور وختلی، ته د عبدالله ابن ابی رور وختلی، ته د عبدالله ابن سلول رور وختلی. کوم عبدالله ابن ابی، کوم مشرکین قریشو چې د احد په غزا کې د رسول الله په تره باندې وارونه کړي وو، دا هغې زخمي کړي وو او هغې ټوټې ټوټې کړي. ته خو د هغه مشرکین مکه وو پر کټې وختلې چې کوم مشرکین مکه وو په طلحه بن عبید الله رضی الله تعالی عنه باندې د احد په میدان کې د الله د رسول په دفاع کې وارونه کول، تورې چلولې، غشي چلول، هغه د خپل ټټر، د خپل سینه، د خپل وجود پر هر پر هر کړه، ذره ذره کړه، ویش کول، ټوټې ټوټې کړه، ګوتې شلې، لاسونه شل شو، په جسم کې روغ ځای پاتې نه شو. او تاسو بیا هم هغه وهل، د هغوی پر کټې وختلې. تا ته زه په دې باندې زیری در کوم، انجام دې نږدې دی. ته وګوره تاریخ د خپل نیکونو، ته وګوره مشرکین مکه چې د اسلام مقابله را واخیسته، د رسول الله مخالفت را واخیستل، د اهل حق سره غزوات شروع. الله څنګه په بېدردۍ، الله څنګه په ذلت، په رسوایۍ او په ذلت او شرمندګۍ د دې مخ د دنیا نه رخصت که کنه؟ د عبرت د پاره موږ ته نشانه ونه ګرځو؟ دقه شان دې وته هم الله زموږ د پاره د عبرت نشانه ګرځي. الله رب العالمین نه سوال کو چې الله د جمعې مبارک ورځ زموږ شیخ سردار ولی رحمه الله په زړه سوره، په جسم، پر هر پر هر، الله سره د تن نه جدا دسی ټکڑے ټکڑے ستا خواله درغلی. الله ته کریم ذاتی، ته رحیم ذاتی، الله ته ورته خیسته پټی په دې زخمونو باندې ولګ، الله ته د ملحم پټی دې په زخمونو باندې ولګ. الله رب العالمین ته ور سر د عافی معامله وک، الله د جنتونو سردارې جوړ کړه، د جنتونو ملمه جوړ کړه. الله ته کریم ذاتی، ستا په قران غیرت کړی دې، ستا د قران د وجنه درغلی، ستا د نبی د احادیثو د بیان د وجنه درغلی. الله تور سره در رحم عمل، الله شهادت یې قبول، الله سمره ملګری چې زمونږ شهیدان شوی دي دا ټول شهادتونه قبول، الله د ټول شهادتونه قبول. الله شیخ عبدالحمید رحمه الله هغه هم ظالمانو شهید کړی او دا هغه شهادت هم قبول. الله د شیخ متوکل رحمه الله شهادت هم قبول. الله د افغانستان د نورو داعیانو، نورو عوامو، موحدینو چې کوم ظالمانو شهیدان کړي دي، الله د هغوی شهادتونه هم قبول. الله رب العالمین کوم علما چې ژوندي دي، الله د هغوی حفاظت وکړي. الله موږ ډېر د وحشانو په معاشره کې ژوند کوو، الله هر طرف ته شرمخان دي، د قیمتي انسانان ستا د موږ نه جدا کوي. الله ته د دې خپله حفاظت وکړي، الله د خپلو ملایکو په لشکر باندې د دوی حفاظت وکړي.
الله رب العالمين منك ده قدر توفيق راك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفر.